صاحب غا صحیح ده دلغه چې او دلا یو سړی دی دالا کیسې کو د اصل نه غلام دی خو ژبه د پاشته کو او غسته یې پارتیک دی خو پلانګ باندې ما یان دی نه نه پیژانې خدای ته وکسه خپل خان دی او دلا یو سړی دی دالا کیسې کو او د اصل نه غلام دی خو ژبه د پاشته کو او غسته یې پارتیک دی خو پلانګ باندې ما یان دی پیدا سکتای ګل خان دی شاه وچ په شو په باد تیر دی د پلور تاریخ یې ویر دی خپل دنیا کا به تلا نه نیم پودای نه سیر دی بس نو سی په غژینا شموتلا پاکستان دی دا څنګه دی نه پېژنې ګل خان دی شاه او غنن ساړی ته دی واټو کرا سپیشل ډاله دی وچ وړه زوړه عزت پت کړل خو بیا نه پیږي وړه زوړه عزت پت کړل خو بیا نه پیږي دی بیا په منظور پسې د سپی غونډه غا پیږي شاه دغه په غیر شنوشته چې کیم سړی دشمن دی دا څنګه ګل خان دی کیری ډان کې شاه وچ ډارېږي د جلسه نه دغه سره خواله دارېږي د جلسه نه یې دغه سره خواله نه اسمون مزکا په یوشول همیش د یو نورنا یې جوړه شاګر دی اسمون مزکا په یوشول د همیش د یو نورنا دای بیا چې همیش پاک په داسه ترجمان دی دا څنګه دی دا ګل خان دی کې مړیا وکړه ډېر ښه شاه ډېر ښه وچ باس ریږدي په ډالر دی کا کم دی او کا ستر دی بس ریږدي په ډالر دی کا کام دی او کا ستر دی چې ټرمپ څخه حکم وکړو دی جی جناب حاضر دی نعوذ بالله د ټرمپ نه خدای جوړ دی پیرو وړای ایمان دی الله دا بیا څنګه دی دا ګل خان دی کې مړیا وکړه سر نه شو چې دلا یو سړی دی دالا کیسې کو د اصل نه غلام دی خو ژبه د پاشته کو شاه او غسته یې پارتیک دی خو په لانګ باندې ما یان دی دا ګل خان دی استي غون خلپ به یږي چې ګل خان دی ګل خان شاه بلغه چې جاغان پښتون شو یو دای په شپاتلون شو الله جاغان پښتون شو یو دای په شپاتلون شو په خپل ورر په غیبات کو نه شدا شنه ځون شو په خپل ذات ننګ نه کو به زمیر دای بېمان دی یا دا څنګه نه پېژنې نه تو دا خدای وای بالکل ګل خان دی الله غرضه تعالی چې ګل خان دی ګل خان شاه بلغه چې خدای چې کا پښتین وي بدل د کو پلانګ پښته ژبه دا پرېږدي بدل د کو پلانګ په خدای چې کا پښتین وي د میږي باد کرانګ پښته ژبه دا پرېږدي بدل د کو پلانګ په خدای چې کا پښتین وي د میږي باد کرانګ کلمانه داس به عزت پښتانه نه ګلمان دی ګل خان دی ګل خان دی چې دلا یو سړی دی دالا کیسې کو د اصل نه غلام دی خو ژبه د پاشته کو ویلغه چې او غسته یې پارتیک دی خو په لانګ باندې ما یان دی ګل خان دی ډېر زبردست